अस्सलाम वालेकुम। तासु टोल څنګه یې؟ تاسو ټول ټیک یې؟ تاسو په خپلو کورونو کې آباد یې، خوشحال به یې انشاءالله. نن ما تاسو دپاره راوړې ده د واټر میلون جوس والا ریسپي چې هغه ډېره زیاته مزیداره ده او ډېر تاسو ته به خوند درکړي. تاسو چې ټرای کوئ او دا تاسو یو منت دپاره هم سټور کوی شئ، یوه مهینې دپاره. ټولو نه پهله ما واخیستله واټر میلن تقریبا یو غټه ډونګه چې وي هغې باندې ما یو غټ ډونګې باندې فل واټر میلن ما اخیستله، کټ کړې مې ده، بیج مې نه دی ته ایستلی. دا به د تاسو طریقه ښایم چې بیا به تاسو دوی نه څنګه وباسئ. او ما چینی چې دی هغه ما یو کپ ورکې ایډ کړله، دا به ښه مزیدار مکس کوئ. نو دې نه پس چې دی تاسو به اوس دې کې ایډ کوئ تقریبا یو کپ اوبه به تاسو دې کې ایډ کړئ او دا چې تاسو میډیم آنچ باندې یو 100 منټه ګرم کړئ، پاخه کړئ چې لږ دې باندې خپلې اوبه راوځي. نو دې نه پس چې دی دا بیا تاسو یو مکسینګ لږ بیا ورکړئ. نو هغې نه پس چې دی بیا راځئ چې موږ لاړ شو نیکسټ سټیپ ته. او که تاسو چېرته ذهن کې بله ریسپي وي تاسو غواړئ چې هغې باندې ویډیو جوړه کړم، نو تاسو پلیز ما ته کمنټ سیکشن کې ووایئ. اوس دلته دی دغه ما واچول ګراینډر ته، دا زه ګراینډ کوم. پهله ما نیم واچول، اوس به نیم باقي چې کومه ده هغه به زه بیا اوس نور اچوم، هغه به هم پکې ګراینډ کوم. اوس دلته ما سره زما لور ولاړه ده او هغه چې دی وایي چې ګراینډر به زه سټارټ کوم. اوس دا دی لګیا ده، بس ما سره ګراینډر سټارټ کوي. حالانکه زه چې ویډیو جوړوم نو دا کله کله ډېره زیاته تنګونه کوي. نو چلو جی انجوایمنټ دی دغه هم یو د لایف الحمدلله یو. اوس د ګراینډ کولو نه پس دا مونږ دی لګیا یو، اوس دغه چاڼ کوو. یو غټ چاڼ باندې به دا تاسو چاڼ کوئ، که غټ نه نو خیر دی ورکوټې چاڼ باندې چاڼ کوئ. دې نه به چې کوم بیج وي، کوم داسې څه ګوټلي څه هم پکې که نه دا هر څه به ترې وځي، داسې ګند به ټول ترې صفا شي او بس جوس چې کوم دی خالص جوس هغه به ترې راوځي. نو دا به تاسو پخوئ، د جوس به تاسو پخوئ. دې ته به تازه پودینې پتې چې کومې دي هغه به تاسو دې کې واچوئ. دا به تاسو په میډیم آنچ باندې پخوئ، نارمل اور چې کوم دی هغې باندې به دا تاسو پخوئ او دومره پورې به یې پخوئ چې دې کې داسې چې دا تقریبا 3 حصہ یا 4 حصہ د جوس چې دی دا چې پاتې شي. اوس دلته تاسو چیک کولی شئ د دې کنسسټنسي چې دغه چې دا داسې ګاډه شانتې شوله، ټینګه شوله او تقریبا 4 حصہ چې کومه ده د جوس هغه پاتې شوله، نوره ټوله اوچه شوله په اور باندې. اوس چې دی مونږ به دی نه د پودینې پتې چې کوم دي دا به ترې اخوا کوو. بیا چې دا اخوا کوو بیا به دا مونږ یو جار ته واچوو او دا چې دی د استعمال طریقه زه تاسو ته ښایم چې دا به تاسو څنګه استعمالوئ. دا به یو ګیلاس جوس کې بس یو 100 چمچې لګي او دې کې د چینی ایډ کول د څه شي ایډ کول هم ضرورت نشته دی پکې، بس تاسو به صرف برف او اوبه پکې واچوئ او مکس کوئ. او که تاسو تخملنګ خوښ وي نو دا واچوئ پکې، لږ اوبو کې پرېږدئ نو هغې نه پس یې ایډ کوئ. دغه ټیسټ هم د دې صحیح وي، خوند کوي. او بل دغه چې معدې ته هم ډېره زیاته فایده ورکوي، چې چا معده خرابوي هغې دپاره هم صحیح دي. ما لږ شانتې توره مالګه هم پکې ایډ کړله، هغه هم ما مکس کړله. اوس دې کې چې دی ما صرف اوبه مکس کړلې، بس نور هېڅ هم نه. بس دا جوس چې دی زموږ تیار دی، د ډېر ټیسټ کې ډېر خوند کوي، ډېر ښایسته ټیسټ وي. او تاسو سره بس کور کې خپل جوس پروت وي چې تاسو کله هم جوس جوړول غواړئ نو تاسو بس صرف اوبه برف ایډ کوئ او دا تاسو فریزر کې یو منت لپاره سټور کوی شئ. او که فریج کې ږدئ نو هفته به تېره کړي، ښه مزیداره هفتې کې به خرابېږي نه. او نور که تاسو بیکینګ یا کوکینګ حوالې سره هر چې څنګه هم تاسو ویډیو غواړئ، تاسو ریسپي غواړئ، نو تاسو پلیز ما ته کمنټ سیکشن کې وایئ، زه به تاسو ته هغه ویډیو جوړوم. د کتلو دپاره واچ کولو دپاره ډېره مهرباني. تھینک یو. الله حافظ.